د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د شپږو پرمختیایي پروژو د پلي کېدو چارې پیل شوې. د پی آر بی دفتر مسؤول د دغو پروژو د اهمیت او څرنګوالي په اړه معلومات ورکړل او ویې ویل چې د یادو پروژو د پلي کېدو سره به د دې ولسوالۍ د شپږو کلیو ډېرې ټولنیزې ستونزې هوارې شي. به تعداد شش قریه مستحق اعمار ساختمان های آب صحی شامل حوضای ذخیره آب صحی میشه و همچنان حفر چاهای عمیق، مای ذخیره و سیستم سولر. بلخوا د بلخ ولایت مرستیال والی په تیرو شلو کلونو کې د چمتال د خلکو سرښندنې او قربانۍ د ستایلو وړ وبللې او زیاته یې کړه چې اوس اړتیا ده چې د دغې ولسوالۍ د خلکو د ټولنیزو ستونزو د حل په موخه جدي پاملرنه وشي. امروز شما میبینی که الحمدلله این قسم حوزا جور میشه و چیامقه زده میشه، این شبکه نلدوانی میشه، این کست الحمدلله ای اول از خدا، دویم با دوای همین مردم ملت مظلوم بیوه و بیچاره، دوای همین مردم فقیر و غرابا، دوایش امروز درگاه الله تعالی قبول شده که امروز این قسم خروجها در اینجا افتتاح میشه. په ورته وخت کې د بلخ ولایت د اقتصاد رئیس د یاد ریاست سره د همکارو بنسټونو د مسؤلینو د هلو ځلو قدردانی وکړه او زیاته یې کړه چې د چمتال د خلکو د ټولنیزو ستونزو د حل او د لومړنیو اړتیاو د پوره کولو په برخه کې به له هیڅ راز هلو ځلو ډډه ونه کړي. ما کوشش ما نمیسته که ما به شما خدمات عرضه کنیم، خو خاصی ما هم از شما نمیسته شما کوشش کنین وقتی که از دفاتر کسای میای به امرای شما صحبت میکنه در مورد یک پروژه یک برنامه، شما کوشش کنین که به مو خواست مطابق امی موسساتی که هستند شما صحت را برایش دست نشان کنین. د یادونه ورده چې پر دغو پروژو څه د پاسه 125 میلیون امریکایی ډالر لګښت راځي چې د پی آر بی دفتر لخوا ورکول کیږي او په څلورو میاشتو کې به یې کاري چارې بشپړې شي.